ننګرهار کې د سجدی په نوم فلم د خلکو پر مخ نندارې ته وړاندې شو، خو ناس لیدونکي کم رنګه وو. په دې مراسمو کې د یو شمېر سینمایي لوبغاړو تر څنګ د تیاتر لوبغاړو هم برخه اخیستې وه. د ننګرهار د اطلاعاتو او کلتور رئیس رحیم الله خوګیاڼی وایي ننګرهار کې د یو افغاني فلم نندارې ته په کمه کچه د خلکو راتلل دا بډاګه کوي چې د سینمایي لوبغاړو او مسؤلینو ترمنځ همکاري کمه شوې ده. نوموړي ډاډ ورکړ چې خپله پوره هڅه به وکړي چې په دې برخه کې شته ستونزو ته د پای ټکی کېږدي. موږ باندې مسؤلین حق لري چې سپورټ کورا شو د هغې هغه ارزښتناک کارونه چې کړي دي وی ګورو او د هغې نه یو پند واخلو. انشاءالله دغه لړۍ به جاری ساتو، دوی ته به پرمختګ ورکو، دوی ته به امکانات برابرو. دوی د خپل ماشوم د بچی هغه یوه لقمه ډوډۍ په خپل بچی نیولی او دغه د هنر شوق دوی ته هڅولی چې دوی یو کار وکړي. د سجدی فلم ترتیب کوونکی امیر شاه تلاش وی په کمو امکاناتو د سجدی فلم د هیواد په سلورو ولایتونو کې جوړ کړی دی چې نږدې ولک افغانۍ لګښت پرې راغلی دی او د دریو کالو په موده کې بشپړ شوی دی. نوموړی وایي له دې فلمې موخه د خلکو ترمنځ سوله او ناوړه فرهنګي دودونو له منځه وړل دي. مطلب هغه فلم دی چې په کورو کې کتلی شي، هر څوک کتلی شي، یعنی هرې برخې ته پکې په خاصه توګه توجه شوی چې باید فلم په مجموع کې هغه د فلم چې کوم هدف ده د فلم جوړونې هغه ټول معیارونه په نظر کې نیولی. د فلم داستان ډېر ښکلی داستان ده، پکې ډېر زیات د اجتماعي موضوعات د اسلامي موضوعات پکې ده، د سولې دپاره د مور پلار په ورته محل. لیکوال او ژورنالیست سید شینواری وایي داسې فلمونه کولی شي چې د خلکو په فکري روزنه کې مثبت اغیز ولري تر څو خلک د جګړې پر ځای د سولې او آبادۍ فکر ته کار وکړي. ډېر خو د خوشحالۍ زیاده چې یو خدای چې د پیښوري فلمونو بازار په دې فلم باندې ماتې دی شي، ځکه دا یو اصلاحي فلم دی او داسې یو اصلاحي فلم دی چې یو سړی کولی شي په کور کې د خپلو ماشومانو سره پرته له کومې دغې نه دقت احساسولو نه دا وویني. که یو تاسو ته پته ده چې فلم چې دی د ټولنو په بدلون کې د ټولنو په مقابل کې د خلکو د ذهنونو په بدلون کې ډېر مهم رول لري. ننګرهار کې د سینمایي او تیاتر لوبغاړو په وینا کې حکومت ورسره په دې برخه کې همکاري وکړي، نو هغه تشه بډکه کړي چې په دې ولایت کې د سینما او تیاتر په برخه کې لیدل کیږي.